دا پنی مخوا وجود نعیم الله حافظ الله او ددی خور پروینه ده شانگلې چیچلو سیدن کې د دې ماشومان مور وای چې دوه کال وړاندې می خاون وفات ته او دا هغه د وفات وروسته نه د دې د ګټې وټې سوکشتا او نه د خیر خبر د سلیم کونډه وای چې د خاون د بیماری د پاره می خپل ساروی او کالی خرڅ کړه خو له سلیم بچ نشو د چم گاوند په شمول د هغه د علاج د پاره اوس په قرضو کې ډوبیو او بل خوا پنی مخوا وجود درې بچي د چم گاوند په وظیفو ژوند کوي دا ماشومان مې زه کور نه یم نه اطمینان دي او د ګټې وټې مې څوک نشته دی د شتمنو وروڼو ته مې دا درخواست دی چې څوک دا وینئ نو د الله رضا لپاره ما سره مدد وکړئ یو بل راته وي دا بوزه پېښور ته د علاج کېږي دغه پېغله لور مې نه وم کې سبق پرېښی دی ملا تکلیف د لاسه دا بچي مې دي سبق له چولې ګم لرې ندي وي مونږ په کته په ځمکه نه شو پرېوتې یخ مونږ له کېږي تکلیف دی وته بیا دغه شان لاړ شي کور ته نو وس مې نه کېږي بې وس در لحظ نظر فرما سر مدد تو کوئی چیزی بچو علاج میوشی در دو لکان دی یو جنائی دا او اول نخد جورو روست من دسترگا که معمولی فرقو اخا فرق جنسی کان نیم راتر و فرق رو رو ملال لار نیم لاغانو که دخشن فرق راغی بیا اسپتال تن نبولی واس منه که دو پلار اول نمدن دیاری معنی کن لکار بساتل بیمار شو شپک میاشا پی خور که داخل وفات شو نو دا بچی مې نقش اطمینان پاتې شو وس مې نه کېږي زه بچی چالو کړم خو دغه تاسو ته مې دا درخواست چې زما وروڼو چې ما سره اخلاص وکړي پیدایشي روغ موډ دا ماشومان اوس د ډېر عجیبه ناروغۍ سره مخ دي او درې واړه ماشومان خپې او ملا کږې شوي د کومې د وجې چې دوی ته په سا اخستو او درون کار کولو کې مشکل دي اوولس کلن حافظ الله د بیمارۍ له وجې جسماني وده نه کوي او همدا شان نیمه خوا پاتې دی من حافظ الله دی شانګلې یم زمون بلاد خو بچو موږ نه درې واړو ملاګانو کې فرق دی زمونږ نه ګټې وټې څوک هم نشتې حکومت د شتمنو ته مې دا درخواست دی زموږ په دې راز کې موږ سره مرسته وکړي پروین وایي چې د ملا د تیر د کګېدو له وجې مې په اووم کې سبق پرېښودو او کورني حالات داسې وو چې په رزق پورې حیران یو ما نوم پروین د په اووم کلاس کې مې سبق پرېښود ملا د وچې ملا مې درد کوي د لاس مې پرې د علاج وس موږ نه کوي چې موږ کولی زموږ پلار وفات شو څومره خلک دا ویډیو ویني نو ټول د موږ سره مدد وکړي په شانگلہ چیچلو کې ژوند کوونکي دا کونډه او بچي ستاسو مرستې او ملاتړ ته سترګې په لار دي قدرمنو حافظ پروین او نعیم دا هغه یتیمان دي د دې مور تاسو سره خبره تر وکړه چونکې ډېر پسماندې علاقه ده او په خطرې قصره کې دي چې دوی هغه خپل خبره کړې هم نه کچری مونږ د دې خپل بچو د پاره یوې روپۍ هم د ثواب پنیت راجم کړو نو د دوی دا بدرنګ ورځ په خوشحالي بدلولای شو سمره چې هم زمونږ د اتحاد ویلفیر فاونډیشن ملګری دي او سمره چې شتمن دي سمره چې د حکومت واکداران دي ټول ته زمونږ دا یو خاص ته چې قدرمنو د داسې یتیمانو سره خپل لاس امداد وکړي دا نه یوازې د دنیا بلکې د آخرت ګټه هم ده تر بل پروګرام پر خپل کوربه سندانش له اجازه ورکړي د لوی الله